السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہو گرانو بختانو د نوی ویڈیو سره زلویا صاحب سره مخاطب پاول اور زمای و ویڈیو اپلوڈ کړی کتونکو وختنه وکړه د کتاب په حواله چیر دغه کتاب بسنګ میلاو شي نو دغه کتاب په حواله یو څو خبرې کو دغه کتاب چا لیکل دی ډېر کتونکو وختنه کړی دغه کتاب په حواله نو ویڈیو تر نه پورې وګورئ چینل چانه سبسکرائب کړئ چینل سبسکرائب کړئ او د گھنٹې نشان سره وګورئ چې دا سینې ویڈیو تاسو ته وخت وخت ملاوي په دې سکرین باندې باقی در دغه کتاب نما ویڈیو کلی دا تاسو ته شو کیږي چې پښتو فلمونو باندې دغه کتاب لیکل شوی چې کتاب نوم دی تاریخ تحقیق او تنقید چې حاجی محمد اسلم دغه کتاب لیکلی دی او په ډیر زیات ستړي او په ډیر زیات په محنت سره دغه لیکلی دی مو حاجی محمد اسلم چې ډیر زیات زه به دا ویم چې هغه د پښتو لپاره محنت کړی دی د کتاب نوم پښتو فلمونه تاریخ تحقیق او تنقید چې دغه کړی ډیر کسان دي چې په دې کې کمپوزر مخفانه چاپزای چاپکال تعداد نو د حاجی محمد اسلم دغه ډالۍ د پښتو ژبې لوی ادب شاعر تاریخ دان محترم سعد الله جان برق په نوم چې زه یې د لیک لوست په لاره سم کړی یم لکه دغه هغې ته ډالۍ کړی په دې کې ډیر زیات پیجونه دي چې مختلف فلمونو په حواله د مختلفو سینماګانو په حواله چې کوم خاص کر د پښتو د سینما سره ملاتړ وي د پښتو سینما سره دغه وي غالبا 517 پیجز دي په دې کې چې په هغه کې مختلف اکټرانو په حواله مختلف خبرې د کامیاب فلمونو په شا او ورسره د حاجی محمد اسلم د غستړي د غجون چې ما دغه ویډیو خو ما ډېرې مخکې په دې کې کړی دي سه مختلف اکټران مې درا چت کړي په هغې باندې ما بحث کړی ویډیوګانې مې کړي دي خو بیا هم ډېرو کتونکو دغه ویډیو ما ری افلوډ کړه یعنی یو شپږ اووه میاشتې مخکې ما اپلوډ کړی واپس مې یو ځل بیا اپلوډ کړل کتونکو لپاره کتونکو ویډیو خوښ کړه بیا ډېرو کتونکو کامنټس وکړو په واټساپ باندې رابطې وکړلې داسې کارونه رال چې یاره دغه کتاب به مونږ ته چرته میلاو شي نو موبایل ما بدل کړی کنه دا حاجی محمد اسلم نمبر ما سره کانټیکټ وو او دا هغې نه علاوه د پښتو فلمونو تاریخ تحقیق محمد حاجی محمد اسلم لیکلی دی چې د اول سرنواله تر اخیر سره پورې چې هغې له څه مخې له ورغلي دي د پښتو په اړه د پښتو فلمونو په اړه هغې لیکلي کو سنګران دي کو کامیډین دي کو اکټران دي اسف خان دی د بدرمنیر صاحب د نور دي وغیره ډېر دي نو د حاجی محمد اسلم دغه ستړي چې په یوټیوب باندې یو دوه چینل یې هم لري چې د حاجی محمد اسلم په نوم باندې افیشل باندې یو چینل دی او یو چینل دی لالونه باندې چې مختلف د زړو اکټرانو سره مختلف پروګرامات کوي نو د واټساپ په ذریعه کوشش کوم چې نمبر مې را پیدا کړو ستاسو سره به شریک کړم او نور دغه باندې تاسو کمنټس وکړئ او د حاجی محمد اسلم په ویډیوګانو چینل باندې چیرې کانټیکټ نمبر یا د واټساپ د هغې سره رابطه کیږي ما ته ما آنلاین دا کتاب راغوښتی وم حاجی کېدی چې په بک سینټرو کې هم میلاوېږي خو ما ورسره دغه شان کانټیکټ کړی وو او بیا هفته کې ما ته دا ډیلیور شوې نه کلي ته راورسېدو نو اوس دا ستاسو سره په کې ویډیوګانو کوم ډېر کتونکو غوښتنه کوله ما چې کتونکو لا یو څو خبرې وکړه زما دراکو اجازه تر الله امان